الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه صدق الله العظيم أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدمه ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين مؤمنان تأخير زماني حالات مشروك الأستاذ دولان الإمام مهدي صاحب الدجال دا عیسیٰ علیہ السلام یاجوج ماجوج او بیا قیامت حالات دا من ستاسو دا ولاندې بیان کړو مؤمنانو تیر جمعه مې تاسو ته ویلو چې کله ده دوباره خلق د اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام شپېلې سر راپاسي اور دا قیامت میدان تلاش س طریقے سر بزی سنگ بزان رسائی دا دیوم سے مختصر بیان کر نیکان بسنگ زی بدان بسنگ زی کافران بسنگ زی مسلمانان بسنگ دغ میدان کی
هر سړی به د خپلو خپلو ګناهونو مطابق په خولو کې خو دا خولی چې څنګه دې دنیا کې د انسان نه خولی بهیږي نو داسې به نه دنیا کې اوبه خولی دا خپل سطح هموار ساتي هلته به خولی انسان پورې جمع کیږي داسې سونه سونه چې ګناهونه هر چا به خپل هغه شانتې به دا خولی څوک د ګیټو ګیټو څوک د پنډی پنډی دا به انسان پورې دا خولی چې کوم بندنه بهیږي نو دا څومره ګرانې او چې دا ورپورې نښتې دا به سالي سخت وخت دی او دا را روان دی مؤمنانو تیره جمعه مې ویلو چې په مقام محمود کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم الله پاک ته سجده ولګي او دا به د اوو ورځو مطابق وي لکه اوو ورځې چې تیریږي دونه اوږده سجده به او بیا به ورته الله پاک وفرمایي چې سجدې نه سر پورته کړه او ستا درخواست منظور شي چې څه څه غواړې هغه به کېږي دا به د دې لپاره چې خدای پاک حساب کتاب شروع دا خلک په دې میدان کې تنگ شو کان مقداره 50,000 سنه 50,000 کاله ورځ او ګرمي ده او خولي ده بسالي دې نه مخکې ما تاسو ته ویلي چې میدان به وار شوي د چا کور کوټه سوری دا پکې نشته په میدان به د چاکټ بستر دا پکې نشته دا به په کافرانو باندې ډېره سخته وي دغه ورځ نیکان خلق مسلمانان فسوف یحاسب حسابا یسیرا آسان حساب کتاب به ورسره شي بیا د الله پاک حساب کتاب به څنګه چې کوم کیږي ګاډي کې یو ځل روان وم مخکې نه خبره ملګرو ته تپوس وکړو دا دونه ګڼه څه ده وایي دا د بجلی بل داخلی نمبر په نمبر حساب کتاب کې ډېره ګڼه پورې ډېره حده پورې نو داسې به نه دا خو د انسان طریقه ده چې خلک په قطار کې ولاړ یو یو سره حساب نه په دې ټول میدان کې به دا خلک په خپل خپل ځای بار چا سره حساب کتاب کوي یو دفتر ته به ولاړ نه ته خپل ځای کې به ولاړ وي الله خو هر ځای کې دی که هر ځای کې به په خپل خپل ځای وسره حساب کتاب مؤمنانو هسې یو خبره ستاسو د وړاندې کوم چې دا حساب کتاب هم الله پاک ته معلوم دی او انسانانو ته ټول معلوم دی دا آدم علیہ السلام نو والد تر قیامت اخیری انسان پورې دا ټول دا برا جمع شي دغه ځای کې په دې تمام کائنات کې پیغمبران څومره چې دي فرشتې به ټول مخلوق به لیکن دا مقام محبوب به صرف رسول الله صلی الله علیه وسلم ته والد اوس چې د آدم علیه السلام نه والد تر د عیسی علیه السلام پورې ټولو خلکو له جرګې لاړ شي چې خدای پاک ته ووایي چې حساب کتاب او ټول به مخامخ کېدی نه شي یو د الله محبوب به را مخامخ شي دا څنګه خبره ده دا الله تبارک وتعالی وخت په وخت باندې دې تمام مخلوق ته د خپل محبوب تعارف وسره کړي چې کوم پیغمبر راغلی دی هغه دا ویلي دي چې د الله محبوب را روان دی تر د دې حده پورې چې عیسی علیه السلام اخیری پیغمبر راغی یأتی من بعد اسمه احمد ومبشرا برسولی زیر در کوم د الله محبوب را روان دی نوم یې احمد دی د خلکو ته زیر پرېښې دی
نو ټول بندګانو د آدم علی السلام نو والی تر ده عیسی علی السلام پورې د هغې نه پسم دا نوم اورېدلی دی دا خدای د هغې په خلو باندې د خپل محبوب تعارف کړی دی عیسی او ټولو خلکو او چا پکې دام ویلي دي چې خدای د هغه په امت کې مراولی چې دې امت سره دونه لوی احسان کېږي خدای دا امت راکا چې دغه امت نه راکې ما په دې کې راولي پیغمبرانو داسې ویلي په مونږ هم ګورې د خدای احسان ته وګوره پیغمبران ویلي دي که نه خو خدای دې امت کې خدای نه دي راوستې تا نه دي ویلي تې پکې راوستې که اوس تې ناشکري وکړه نو ګورې خطر بیا خطر سزا هم خطرناکه نو اولی تعارف تمام کائنات سره وکړو او بیا چې ټول په یو ځای راجمع کړو نو بیا ورته مقام محمود ښکاره کوي او خپل محبوب زه د خپل زړه یو خبره کوم چې دا خدای پاک د خپل محبوب د شان د ښکاره کولو دپاره دغه ورځ مقرر کړې چې ورته ښکاره کړي چې ګورې د ده په خوله حساب کتاب شروع کوم او مقام محمود ته به دې ځي او بیا به ضرورت یم چې محبوبه سر اوچت که څه غواړي او هغه به وایي چې زه حساب کتاب کوم بس دا شان خو الله پاک ورکړی موسی علیه الصلاة والسلام الله پاک ته وفرمایل خدای پاک ما ته ځان وښیې الله پاک ورته وایي لن ترانی ته ما نشي لیدې اوس چې الله مهر ولګوه چې ما نشي لیدې اوس به څنګه دا پابندي الله ولګوله ما نشي لیدې که الله ویلي وي چې ما لیدې شي نو لیدلی به و خو نه دا کار په پیغمبرانو بند دی دا یو محبوب دی دا هغه چې خپل ځان لیبره بوزي ده ته په ښکته په ځمکه ځان نه ښیي او هغه بره بوزي تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض خدای پاک ویلي رسولانو له بعضو له په بعض باندې اوچتوالی ورکړی ومنهم من کلم الله داسې مې پیدا کړي ما سره خبرې کړې دي وکلم الله موسی تکلیما موسی علیه السلام له مې دا شان ورکړی ما سره خبرې کړي ته پیریانو سره خبرې نشي کولی چې مخلوق دی فرشتو که چا فرشتې ولیدي خلک به ټول مړه شي عادیانو سمودیانو لیدلی دي مړه شوي دي ټول نورانی لوی مخلوق دی نو دونه لوی شان ورکړی چې ما سره خبرې کوي لیکن بیا هم ورته وایي ګورې دغه لار په تا بنده ده ما نشي لیدې یو خپل محبوب دی چې وایي ما زرا زبره موسی علیه السلام سره چې لومړي ځل خدای پاک خبرې کولې او په کوهی طور ته دې لاړو وحي شروع کېده الله پاک چې دې ورنږدې شو هغلته کې نورو د وی کنه دا اور د دې خو به اور پسې تلو هغه وخت خو بلپونه نو خو چرانا به وا بس هغه به اور به د وی کنه دا اور دې پسې لا اپ مس کې نور چې دی ور نږدې شو هغه لا کې ته ور نږدې شو ولا کې هغه ښکارې د خدای پاک نور هغه لا کې ته چې ور نږدې شو د الله تر طرف نه هغه نه اعلان وشو فخل عن عليك بيزارو بسګو موسی علیه السلام ته وایي هغه لوی شان والا پیغمبر ته وایي پیزار وباسه دلته زما د نور د جلوې پریوزي تجلیات انوارو تجلیات دی دا ځای پاک دی نو موسی علیه السلام چې په ځمکه رڼا پسې ورځي نو څه وایي ورته فخل عن عليك او خپل محبوب چې ځان ته بوزي هلته ورته څه وایي السلام علیک ایها النبی پتا دې زما سلامي موسی علیہ السلام ته پزما کوي پیدا رو باسا خپل محبوب ته په لامکان کوي چې السلام علیکم دا الله دا محبوب شان دی مومن جل ولکم شان ورکړی دا شیخ الهند سبوی جنت مخاطب کوي جنت ته وی تو بڑی حسین او خوبصورت ہے تیرے اندر حور رہتے ہیں او مجھ سے طواف کر میرے قلب میں حضور رہتے ہیں حضرت مولانا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ فرمائی وی فلک پہ عیسیٰ و ادریس ہے تو خیر صحیح
عیسی علیہ السلام و ادریس علیہ السلام کم سے اسمانونو کی دی. فلک پہ عیسی و ادریس ہے تو خیر سہی، زمین پہ جلو نما ہے محمد مختار. زمین کے تست اسمانون رسی چیز اللہ محبوب دلتا دے دینات کی تاسو اور ایک نا چھ پہ جنت کے عرصی دی خو مدینہ پاکی نشتا جنت کی خو عرصی شتا خو مدینہ خو پاکی نشتا دا مدینہ دا چھ جنت پاکی موجود تے ریاض الجنہ بین بیتی و منبری روزتم من ریاض الجنہ منبر بانی حضور مبارک تشریفان دے کورا پوری دا ایریا چھ سمر دا دا جنت ٹکڑا دا حضور مبارک صلی اللہ علیہ وسلم سر دے شیخانو دا ابو بکر و دا عمر سر دا دوارو سر اسم پا جنت کی لازمہ کھا دا جنت تا اللہ ری دا نزمہ کی دی جنت تا تاسو مون طول بار بار بو دی دیتا کافر نزی واری مسلمان والا خدای بو دی واسه نچه سوکتلی نینو دی دی نخپا کی گی حضرت شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ لکر دی فضائل حج کے و چې تاسو ځای کنه حج ته ځای عمرې ته ځای تاسو له بعضې خلک راشي تاسو ډېر اوچت ګڼئ چې دی خدای په خپل کور ته غوښتی دی خو یاد ساتئ کوره دی کې ستاسو نه لوی لوی خلک دی چې کوم نه دي تللی نو په دې به څوک خفه کېږي نه څوک بار بار لاړ شي رسول الله صلی الله علیه وسلم حج صرف په عمر کې یو پیره کړی مدینه منوره کې یو بیا مؤمنانو په دې دې څوک نه خفه کېږي مؤمنانو نو رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پا درخواست بانے پا سجدہ بانے اللہ پاک با حساب کتاب بیا شروع کی زما مور بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی دا اللہ رسولہ دا اورس خوڑے رد عبت تا اللہ خطرناک اورس دا نوزو پا کتا کم زی گورم رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمائل اول چه زمان امت سر حساب کتاب کی گلو ده حساب کتاب زیادت براش نزبا علتے یو قسم لداورست چه سلی سوچ کی نو دغر دیا که داری رده یه بتو خطرناک رده چه حضور مبارک تا ملنا مرخ کارا کی لیکن بل طرف ته دا ډیر لوی هیبت رد ده حضور مبارک صلی الله علیه وسلم په دغه رض د یو ګناهګار لپاره وسیله ده زما حساب کتاب ته اخو رحمت للعالمین دی او زه یې امت یم یو قسم له دا د خوشحالۍ ورځ هم ده په دغه ورځ حضور مبارک زموږ وسیله ده داسې وسیله به پرې تمام امتونو کې د چای د نورو په نسبت سره داخله مؤمنان بیا که دلتا دیوی پیدا نکلم نو زما دا امتیان با دا قیامت دی گرمه و خوالو دی بوالی نو زبا دا کوسر پا غال و لال مودی دا با بوار کم دا حوز کوسر کاسی بای گلاسون بای پیاله بای غطی غطی او کوزی بای پدی بانی با بوار کم دا حوز کوسر با دا دا حضور مبارک خاص حوز ده اغیر مده و بورک او دیر ناشنا و خوگی او خشتا و بودی ده دنیا کی داسی سے مثال نشت بیا که چلی دل تکی ده پیدا نکرم نوی بیا و ده پولیس ورات خواهت راش نو زما دا امتیان چی پا دی بسی سرات تیری گی نو زبا ولانم او په خله باندې به رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دا الفاظ په هغه وخت کې چې رب سلم رب سلم رب سلم خدای پاکا زما دا امتیان په دې پولیس ورات باندې صحیح سالم پورې باسه چا ټول خلک په خپل ځان او پیغمبران دې به دا خبره کوي د یو شاعر شعر راته رایاد شو چې وګد ناتې خو دغه یو ټکې پکې راته اوس را یاد شو چې میدان کې د محشر چې رانما شي محمد صلی الله علیه وسلم
طول نمخكبة رسول الله صلى الله عليه وسلم راباسي أبو بكر عمر دابور سري هكذا نبعث يوم القيامة يبو سري ميدان كده محشر شرانا ماشي محمد فأمتي لو راي بقو ياشي محمد خلق تبقى خبل زاني ترد بيغمبرانو بوري فدي مباركة خلا مباركة باندي بأمتي أمتي دا شغي باي زمان دا أمت رسول الله صلى الله عليه وسلم ماني دروش شريف دير دير واي قرباني ولا قرباني رضو كني سي خيراتو نور پسي كوي دا هستي نوي نو من بطول جهنم يعني دا پوجا من كده مزد کرده دا قرآن مزد کرده دي ايمانم پر رول دي دا دي ايمان پوجا باني با من دا كفر نو دا بود پرستان بچو دا الله پا کور كي دا الله عبادت ناسو الله مو پیجن حضور مبارك لك شاب الله بجر خلقو بطانو تسجدی کل دا کمو خلقو چه بطانو تسجدی کلی پر اقابة مبارك کی دا طول دا ابراهیم علیہ السلام اولادو پوزیشن اداو دا پیغمبران اولادو دا غط غط کافران ابو جہل و طبع و شیبہ دا طول دا پیغمبران اولاد دے او بیا پا کفر لگیو رسول الله صلى الله عليه وسلم چې چا ایمان نه ورو تر نن وخت پورې قیامت تر دې پورې دا جنت یاله مؤمنان بیا چې حساب کتاب شروع کړي دغه میدان متعلق مختلف احادیث راغلی دي مخکې رست د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې امتیان وي چې دې ته بد کړی واچول شي هغه فرشتې چې به ډېرې زیاتې سختې فرشتې براشي او طاقت والا دې ته بد کړی واچي جهنم ته به روان کړي چې روان یې کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم به پرې زړه خپه شي نو آدم علیه الصلات والسلام ته به ووایي چې ستا لوسي او ستا بچي روان کړی دی جهنم ته تا الله ته ووایه نو آدم علیہ السلام به عذر پیش کړي چې زه نشم ویل یا به داسې وشي یا به دې فرشتو ته ووایي خو عیب یې ونه مني نو بیا به ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم دې فرشتو ته ووایي دا زما امتي دي زما کلمه ویلې ده څه ته بوسه هغه فرشتې به ورته ووایي چې خدای پاک په تا کوم کلام نازل کړی دی حرف بحرف نقطة بنقطة حق سچتي وغير اشتياري اغيكي سنشتا اغيكي ساخو علي خوانشتا چسا اغيكي ديوم دقس بكيه نو دا پا كراغلي دي چكو انفسكم و اهليكم نارا خبل زان او خبل اهل و عيال دا دورنا بچكي وقودها الناس والحجارة اغي ورنا بچكي چه دا انسانان او دا كاني چې د کوم کانو عبادت شوی دی بوتان وغیرہ دا د هغې خشاک دی علیها ملائکه غلاظ شداد دا فرشتې چې کوم دي چې دا جهنمیان جهنم ته به راکاږي دا سختې دي لا یعصون الله ما امرهم او د خدای پاک د حکم نه بل څه نشي کولی فرشتې به ورته دا وایي دا کلام په تا نازل شوی دی آغا سخت فرشتی مونږ یو مونږ د خدای د حکم نه بغیر بل څه نشو کول ته د الله نیازبینی نو الله ته ووایه چې هغې الله مونږ ته حکم وکړي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به په دغه میدان کې چې پلار او زوی د یو بل نه پکارېږي مور او لور د یو بل نه پکارېږي مور او زوی د یو بل نه پکارېږي ښځه او خاوند د یو بل نه پکارېږي دغه وخت کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم الله ته سوال پورته کړي نو الله به ورته حکم وکړي ودروي دا سی بای حساب کتاب بوشی او ادر بوشی پچا باندې چې دی جهنم ته بوسه
بیا به حضور مبارک را مخامخ شي. چې را مخامخ شي و ته به وایي د دې حساب کتاب پاتې دی واپس کړه. دغه سړی به خفه شي چې دا هستي خو ماته ښکلی ښکاري خو ماته خو خپل عمل ښه نه ښکاري. نو یو ځل خو په شرمونو وشرمېدم چې عمل مې ښکاره شو خلکو ته او ټول وتللی شو. نو اوس دوباره به اوس ټول کېږي نو بیا به یې خلک ویني. زما عملنامه خو ماته معلومه ده چې خو بیا جهنم دی چې کله بیا ټول ته ور واچي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به یو پرزره واخلي هغې باندې به کېږي نو نیکې به یې درنې شي. دا څه شی دی؟ دا هغه کلمه ده چې تا د حضرت ویلې ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. په دې یو کلمه به دغه چابړې درون شي او ده باندې واړه روشي جنت ته ځه. یو بل پسې به خلک ګرځي مور او پلار به په کار نه راځي وروڼه خویندې به د چا په کار نه راځي. دا یو د الله محبوب دی یا رحمت للعالمین. دا یو مضبوطه وسیله ده. زموږ خپل عمل خو دغسې دغه وسیله ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث مبارک مفهوم دی چې زما امتی په خبر کې کیدی زه واله راځم بیا به د ده نه تپوس کوي من ربک ما دینک من نبیک. نو دا تپوس په دې وکړي ما تقول فی حق هذا الرجل د ده باره کې څه وی. حضور مبارک به را مخامخ شي د باره کې څه وی چې دا امتی په دې لحد کې دا وایي چې هذا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آمنا به. دا د الله محبوب دی او ما په دې ایمان نه وړی. خبره سمه شوه له دې ځای نه. دا خدای پاک وخت په وخت باندې د خپل محبوب مبارک صلی الله علیه وسلم شان ښکاره کوي. الله تبارک وتعالی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې مبارکه وسیله زموږ او ستاسو د ټولو ګناهونو معاف کړي. واخر دعوانا الحمدلله. الحمدلله رب العالمین والعاقبة المتقین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد واهله واصحابه اجمعین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. لاسونه بندگان چې راغلي دسته ستاد دربار حاضر اله د ټولو حاضری قبول ک د ټولو زمونږ د ټولو ګناهونه معاف ک د ټولو درجات پورته ک د ټولو عبادتونه قبول ک د ټولو ګناهونه معاف ک د ټولو دعاګانې قبول ک موافق د شریعت سره قبول ک. الله کورونو کې څومره زنانه دي د حیا سادرې تراته وکا د رزق رشتو مسلو کې رکاوټونه ختم ک او زمونږ د ټولو خدای پاکه د دواړو جهانو کامیابې نصیب ک یا ارحم الراحمین. سمره خلکو دعا د پاره ویلي الله د ټولو حجتونه پوره کړه ټول بیماران جوړ کړه. معراج صدر صاحب وی کور والا مې را جوړه دي پریشان دي دعا وته وکړه الله ته ولی شفا ورکړي صحت. المر شاوی زما کور والا نه جوړه ایته دعا وکړه الله ته ولی شفا ورکړي او صحت ولی ورکړي. د صدام مور وفات شوی و نه دعا وته وکړه الله پاک دې قبر په جنت باندې بدل کړي او د امتیاز رور نه جوړ دی صاحب و خور نه جوړ دی الله ته ولی شفا ورکړي. ټول بیماران جوړ کړي. هغه چم کې ذاکر ته دعا وکړي چې خدای پاکي جوړ کړي الله ولی شفا ورکړي صحت. او په زرین آباد کې سلطانی کاکا نه جوړ دی ټولو ته دعا وکړي الله ټول بیماران جوړ کړي ټول له صحتونه ورکړي او د ټول نه راضي شي. قرضداران نه قرض نه خلاص کړي. چا کور کې بی اتفاقي دی اتفاق پکې راولي. اولاد چې نافرمانی نو الله فرمان برداری کړي. هر چا سره خو کې د چا د عزت مسلې الله عزت وساتي. یو دعا دا وکړي زمونږ د دې وړو د ابو جهاد دي باره تاریخ باندې د علوم عربیه ګجرات کې د دوره حدیث دا دستار بندی ده چې خدای پاک په دې علم باندې ول عمل نصیب کړي. څه پکې شته دینه زما هم دغه ورځ ته بل ځای بنده ده که ملګرو لګیا دي خلکو سره خبره کوي چې دا ټایم مونږ له راکړي که چا ټایم را سره مونږ خو مخکې وعده کړې ده پوسټر چاپ شوي دي که چا ټایم راکړه نو زه به ورته حاضري وکړم که نه بس هلته پروګرام دی هغه ځای به ختم شي.
خو تاسو ته دعا وکړه دا مې وایي چې خدای پاک دې علم باندې عمل نصیب کړي، الله قبول کړي، الله ته کار والی او خدای دا سلسلې داسې جاري وساتي زموږ ستاسو د ټولو لپاره، الله پاک باقیات او صالحات وګرځي، الله زموږ د ټولو نه راضي شي، مدرسې ته مشکلات او رکاوټونه دې الله دا ختم کړي، الله د ټولو مسلمانانو مشکلات او رکاوټونه ختم کړي، دا ټول اجتماعات څومره چې کېږي د دې شرکا وبخې او څوک پکې دعوت چلی څوک پکې خدمت کوي جاني مالی الله پاکه د دې ټولو سره خو کې تو ته په محبت په نظر باندې وګوره. وصلی الله علی خیر خلقی محمد و علی اصحابه.